سلامونه نیکی هلی او زلبیا ټول درنو هیوادوالو ته د زړه ته راوړانې کوم خدای دې وکړي چې ټول په صحت راته روغ رمټو سي سهراب رحیم زای ساسي ورون بیا ساسي په درنه حضور کړي په ګورې دن کو سره چې دا کورونه ګوري تاسو سره آشنا است خصوصا د دا غو ګورالې سره چې یو دا ورور دی او یو هم دا چې تاسو په څنګ کې ګوري دا دواړه هغه ورونه دي چې یو بل ته زوري دا ډیر زوري کې پدی چې دغه ورورې په پخو نشي ګرځیدلی او په یو ځای کې پروت دی د ډېر مشکلات سره اوس مخامخ دی او دا په دې ځورېږي چې د ده هم ټیسټونه شوي دوستانو د مورکۍ په وینا سره هغه دا چې د ده هم ناروغي دته ورته ده او همداسې کېږي خو اوس کوچنی دی الله دې شفا ورکړي دوستانو دغه کورنۍ یو معذوره فقیره دردمنه کورنۍ ده چې مونږ په څو څو ځلې د دوی غږ له تاسو سره شریک کړو نو دا ځل بیا څو ورونو بغیرت ورونو مرسته ورسره کړې هغه ورکړو خو لومړی به د مورکۍ خبرې واورو دوی درملنه البته نشي کولای دوی ځکه دوی نه لري وس توان نه لري غریب دي له چا نه مرسته وغواړي له چا ته لاس وګرځي تر څو خپلو بچیانو ته دعوي وکړي خو دوستانو دا په تاسې ده تاسو ته مو در وسپارله د مورکۍ غږ هم تاسې واورېده چې راځئ راسره مرسته وکړئ نو دغه غوښتنه یې ځمکې ته مه غورځوئ اوس ورته دوستانو هغه مرسته ورکوو چې ورته راستول شوې ده مرسته دوستانو د دوه ورونو ده دوه باغیرته ورونه دي چې اید محمد ورور د سولی څخه لږ زره کلدارې را سولې وي همدارنګه مبارک ورور دی چې هغه هم مرسته د دوه غریبو کورنیو سره کړې وه لږ زره کلدارې مقدارې چې 5000 د یوې کورنۍ وي او 5000 هم د دې کورنۍ وي ټول مقدار دوستانو له تاسو سره شریکوو چې ټول 15000 کلدارې کېږي د مبارک ورور او د اید محمد ورور دواړه سره یو ځای کوو دوستانو 15000 کلدارې کېږي زر کلداری 2000 3000 4000 5000 6000 7000 8000 9000 10 11 12 13 14 او دا هم 15 مورکۍ دا وخت دی او په پای کې د بیا څه پیغام په وینا باندې تاسو هم کو دوستانو راځي د دې کورنۍ بس خاص وکړي له درد فقر اخلاص کړي هر څه په تاسو دي د دغه دوه ورونو مرسته ورته ورسېدله او په نورو ورونو غږ کوم چې تاسو هم مرسته وکړئ که مرستې کول غواړئ زموږ د ټولنې شمېره مه هېروئ چې د سکرین په پرده تاسو ښکاري په دغه شمېرو ژر تر ژره اړیکې ونیسئ او د دوی بس خاص وکړئ نور هم په لویه خدای سپارم کامیابه سرلوړي اوسئ د الله په نام